خب بیغم اسم لخا او او ما برا بانی لگی پوشوه سه تکلیف ما تاواز کولش استازا زا پیوره الی بلی گرم آمدی پوشتا زدیاد زما الی الی بورو پیوره تبلر نپد نارو یو کس کم ده یرو راتلو والا رازه یو کس کم ده گاڑه تیار ده یو کس کم ده کم ده یو کس بلکل یو کس کم ده دا الله په نامه یو کس کم ده جی راځی تو ول راځی دا خو خالی ده یو کس کم ده یرو راتلو ول راځی یو کس کم ده گاڑه تیار ده یو کس الهغه مسلمان الله خدای په دې گاڑی خو سکون نشته او ته یو کس بګی کم ده د قانون مطابق جی ما دروغ نه دی ویلی زم وې ما یو کس کم ده کم ده چرته ده چې راشي کین یو دا گاڑه ډک شي وزو کنه کم ده کس نشته کنه جی کی نه زال الله بخیر کی یو کس کم ده کم ځای کی ده کسو کم ده مرا چې چغه وهای چې یو کس پکې کم ده یو کس پکې کم ده دا دنیا شګاړي می پرې خودل ما زرا شه بده یو کس کم ده زب کنه ما او تادی می چې کوړ ته ورسما گاڑی خلا پا خلا ڈاکا چی پا دی خلا تی خالا کو بایگی دی بلی گیای ملا پا دی گاڑی کی یو گیست ہے که آغا وڈا زید نو تور بلم بشویو او آغا دس گیست ہے چی بیای پا چارالا ولیم نشه زا خود اتو گورا ملا زا کنو اولتی درالا زای کنو زای ادکا دا گیست خبره وکڑا خود تیلی ولی لگوی کنار چا بولو خلا کری آت با کسا مینگو را راش را شرو را راش را السلام علیکم کاکا السلام علیکم وعلیکم السلام چرته بزر جی بچیا دی بهر نه پوره زما بس قانون مطابق من غستاسو عزت ته ولاړو من غستاسو خدمت ته ولاړو زه په احترام باندې تا ته ویم چې ته په قلاره قلاره دی خپل پین کوچ ته راوخه چې چه دل ویم جی بچیا لو سره شه الله دی عزت نصیب کا بچیا ډیر په قلاره برازی چې تا ته تکلیف مه لاو نشي ولې چې ستا تکلیف زما تکلیف ته زه په تا خفه کیږم جی بچیا ما خاوري دل چې دا کلندرانه ډری اوران ډیر بیوقوف وي او ډیر ناکاره دی الله دې ستا په مشرانو باندې رحم وکړي که تا دې څه ښه تربیت درکړې ده د مشرانو د قشرانو سره که بچیا زه به ستاسو احترام کوم زه به ستاسو عزت کوم د قانون مطابق ته دې ښکلې سیټ ته په قلاره راتلی شي تشریف راوړئ جی الله دې عزت نصیب کړه بچیا ښه په قلاره ګورې ښه ډېر په احترام سره کینئ جی السلام علیکم السلام علیکم زه استاد د کراکړو کلینډر ودرېږه زما ځای راورسېد ودرېده پکې نشته وردانګه ځان نمبر لرسومه خلق پرښتیا وای چې سلو خو نه نورې نه یو باید موري کلینډر خلق په احترام خې جوړوي او چې کو زوینو د سی اولې لکه سره چې کته سند ګټه تاو کی چې چا خو لیدل نه ما سال لا خیر کړله قانون مطابق دوکه صفه دي دغه ځای په کښه او زه شته دې سټکین دخلته اي شاباس او چا کې دې زما د مرزي کارو یو کس مين غواره یو کس پاتې دې غواره اے الګه مرګري کلندرا یو ناري نه دراوس په هغه ځکه دې کینو بل دراوس په دې ځکه دې کینو دا خو په اسلام کې نشته خپې دا یو بل سره لګي ګوره مسلمان ده خو دې د ګاډي مثال خو زمونږ د کور ده یاره په دې دا ټول زمونږ خوان دي میاندې ناشتي دي لک شرم کوی کنه یارا لک شرم د سړی پاسه وشاته کینوا یا شاته ون خلوا دا د زنانو سټه مسلمان د خپل ماشومان سره خلک کینې پدې کې هله کامیر صاحب دا څه غړی وړی ولی مونږ کرای نور کوم چې مونږ شاته ون خلو غړی وړی مو یمړ مونږ هم کرای ور کوو تم کرای ور کې دا غلط خبرې مو کوو مړه مونږ په دې ځای نه اسو مونږ ولي کوشو کلندر کینولای مدل ته بناسمه ا ناس بینی راته تاسو په شرم کې کینولې را کوشو راځه
یاد پیریانو ڈول کیا کس خوئی نور دی سنگا کس کم وای ما برا کا برا تک سبا روکا دقا زیگی دی چڑھائی ویخ کی زیگی گی بیا با دی برا کم خواہ ورا خیر خدای ته سبا مو ته دا باکو وسالو اوله